واده وشو خړاړه ګرځا اوس مې د لاس کړ خبرانو مته دا مې په ټول کې لوبې کړې دا مې په ژوند کې لوبې کړې دي اوس مې په ژوند کې لوبې کومه زه اوس په دې په ژوند خطر دا ولای زه په دې په ژوند خطر دا ولای اوس په دې په ژوند داسې درته مزه او خبروازه شاندا مې د سپیران جوړې شوې دي دا مې د سپیران جوړې شوې دي اوس په سپیران داسې شلو السلام علیکم ګران نوادو ته یو نوې لړۍ سره یو داس شخصیت سره ملاقات شو چې ستاسو محتاج نه ده څنګه باندې شیر نه و نو دا ورځ سره په تاسو باندې مرګ سره نه کوم لکه څنګه ته چې په تاسو نه نړۍ مننه په دې ورځ کې په دې مشکل حالات کې په تاسو باندې مان راړې تاسو دا راتګ په مو باندې تاسو ټول احسان کتو کو حمد الله دا دروازه ما زمات تعلق نشته خاص سره نه ما پښتو جنې د ادب سره تعلق تر سره شاعري کوم سرګي سرګي ژوندون کتاب نه اولنۍ شاعري مجموعه دا چې تاسو په لاسو کې دی ان شاء الله د دې کتاب په هر ځل کې کوشش کوو چې ځان پرسر تاسو لاسو ته ورسی رسول الله دې چې مختل وکړه نو ما چې پلار کې ګر کړای ما بیا هم څو شعرونه مو بیا بچي نوی نوی براسو دا نن زړه بابا نو مجموعه دې ورته چې باید بده سره زړه کوشش وکړې کتلې کوشش وکړې نن ویرا شي د بشیرونه دي چې چستانه څغواړي حیرانې ورته چستانه څغواړي حیرانې ورته په زړه میراتي باندې په هن شو چستانه څغواړي حیرانې ورته په زړه میراتي باندې په هن شو یو میرا یاد شوې سندوبونی ولم پروجماتی باندې په هن شو دې خپل دیو باندې یار چستانه څغواړي حیرانې ورته په زړه میراتي باندې په هن شو تم میرا یاد شوې سندوبونی ولم پروجماتی باندې په هن شو غزل می سوړ دې اگر چې اوس راته نه دی کې کلام کو دا وګه مچی معلمان د کار تر د اندازې نه نیسی معلمان د کار تر د اندازې نه نیسی استاله ونې د خوب تعبیر ستا د کوچې نه نیسی منا دا لوګه تن د هیچا په خپل ځان نه وی ګرځو دا لوګه تن دا د هیچا په خپل ځان نه وی ګرځو دا الله حکم دی روزه خلق د دې نه نیسی منا دا لوګه تن دا د هیچا په خپل ځان نه وی ګرځو دا الله حکم دی روزه خلق د دې نه نیسی دوا او میګه په سمون باندې تعویز پکار وی دوا او میګه په سمون باندې تعویز پکار وی مطلب مشهور دی چې بس خلک د خپل نه نیسی خپل منا نه دی دوا او میګه په سمون باندې تعویز پکار وی مطلب مشهور دی چې بس خلک د خپل نه نیسی خو بد خلکو کې وی تور په زمانہ ولې خاو بد خلکو کې وی تور په زمانہ ولې سادهګان خلک بیا مثال د زمانه نه نیسی اډ برواله مولا څو ایدا څنګه چلے اډ برواله مولا څو ایدا څنګه چلے دی مسجد دلمز دی خلا د مې کدی نه نیسی ډېر خلک څه نه حال دی ګران میوارو د سر روان اور د شعر نو پته یو نو غزل به تری کاټ کوم اډ برواله څه کتاب سر دبل کتاب لپاره کوشش روان دي تر دې نو موږ نه هوښ کړی په سلمونو هو ملګرو ته ځکړی دي بس د روزي د وژن نو مخ کې پښتو دی او زه هم کې ته برابر نه دي ان شاء الله کوشش دی چې زل تر سره ستاسو سره شم پاره شي نو مې اول په انتظار او څنګه مې نو شروع نه اوس نصیب کی مات اور توت اخکاری خاور ارمان قیسہ نہ جوڑے دا ز گم راشو ہم ناسخ میں نو ز گم راشو ہم ناسخ میں نو بے د لقمان قیسہ نہ جوڑے دا شیر وچی ما کی کمی ہو یا پتا کی کمی ما کی کمی ہو یا پتا کی کمی بس کو جانا نہ قیسہ نہ جوڑے دا ماڑ بروان میں چڑھو بجانا ماڑ بروان میں چڑھو بجانا بس کو انسان قیسہ نہ جوڑے دا خیر کرے دغه زبان ودا اړین درای چې تاسو ورته چې لیوانه شوه ما ګوره مې کده کې یما لیوانه شوه ما ګوره مې کده کې یما د چا چې مړو سترګو ته ګوره ما نشه کې یما
مال قران او سمون گران مرا کا مال قران او سمون گران مرا کا ما مین کڑی دز وس هم کو والا کی ما او پزنی وقت زان دومره قدر بوچ شمشی پزنی وقت زان دومره قدر بوچ شمچی زان ته پخپل و مرز او پشوا کی ما او د میخانی داریم میخانی دار نور مخایا زنه زم درسا میخانی دار نور مخایا زنه زم درسا ما نشبرخه د زوس هم کو توبه کیما دیر روانه.